دلبره ته او د جنکو پرونه کې او کنه ستا مینې پړونه خورا د پسر کو اوس یېرېږم چې سبا راته په لاسونو کې بنګړي وانه چي داسې مه وایه دلبره د پښتنو په سر خو د تلې ډکه ټوپې او لاس کې کلاشینکوف ښکاري ها رایاد شو سبا خو ستا د ورور واده دی که نه او کنه ځکه خو تاله راغلی یم سبا مې د ورور جنګ دی او زه ګورې جنګ سره نه ځم سبا به کور خوشی ته به راځې ښه ایوبه آخر ستا او زما ترمنځه به د جدایۍ دا فاصلې تر کمې پورې وي دا فاصلې به ډېرې زر ختمې شي غونچې انشاءالله ډېر زر به ستا په خپو کې د ګونګروګانو په ځای پانځې بچوم آخر کله چې زما د خور د ذمهوارۍ دا بوج زما د اوږو نه کوشي او د هغې واده وشي ګلبره بچې د ډولۍ پسې به لاړ شو ولې چې لار ډېره اوږده ده تللم دی او واپس راتللم دی بچې او کنه دا جي په وخت ځئ چې په وخت راځئ هلکه ښایسته ګوره پاسه تم پاسه ولې دلبره دوی سره ته نه ځې څه نه خورې زه نشم تلی ته ولې نه ځې دلبره بچې یا ساده مورې دا ټوله دنیا تاسو سره په جنګ روانه ده نو واپس چې راځئ نو نیمه شپه به نو دلته به روټۍ بندوبست نه کوم زه ته ټیک وې دلبره ښایسته ګله دې دوم دلته پاتې شي چې د میلمنو د چاو ډوډۍ بندوبست وکړي پاسئ چې موږ ته ځو 3 غنټو نه ټول لګې چې ځو نو پاسې چې ځو که نه هلکې دلبره زما به خیال ساتې داسې غټ غټې بوټې به مال پکې ساتي که نه او که نه ته زما یار یاستې نو ټوله ځان له خورې او که نه که نه روزار پاسه که نه دومره غټه شي خوراک کم کو که نه رابطه که نه او که نه شابه که نه او دی ځو شیطان دی معشوقې ستا د لاسه مې د رور جنګ یم خطا کو دا د زهرو ګوټ مې ستا د لاسه تیر کو